اجا اغلم چلا تانا دیو تشی هلاو کم بفکر من وکا جتا به هم مگورم خده وکرد خوبا که نگوارم حال تا دنشم بیوالای که غواری ده باندی وزو مهمه نده هم دلتا خبری که و سامادا باشا پلارمه چی هر تمره نیم وکا وکی بیا هم لتا سرخ پلی مرگرتیاتا دوام ورکوام رختیاوهی؟ لکه لنمو چه ملگرتی ها پایل کرده لی مصیبتونو سر مخ که گی نه از دی مصیبت پر توگه نگورم استال برکتا احساس می وکه چه ریختینه خبری آلایم لی وقتانا ریختینه وی یعنی از غوارم چه ساس پاره یا زنگره راپور جور کم زنگره راپور؟ غواره ده چل پاره جور که؟ تاسی طول پر اختیاشی ده هواد اتلان یه ده نورو انسانانو ده جواندش غرولو لپارا تاسی زنونه ده مرک بخلکی غرزوی زغوارم چی خلک پده پوشی فکر نکون چه مرکز به اجازه ورکی که غواره خپل با خواز مایو هو غوارم یه آو ده لی دلو لپارا بیا و پلماوی دې تا ووهي تمه باید وژلای وای مون خو ستاسې له زړه سي وینه خه ګټه اخیستلی شو څه نشی کولی تر څو چې تاسې زړه سوی ولرئ مونږ ښه ژوند کولی شو ښکاته شه پایله دې رارسېدلی ده په دې خو پوهېږي و مې ویل ښکاته شه ښکاته شه دیراشا شاتل راشا زمالو خواه دلتا سلام کوا زل حیوات نبا هر تزم برزیلا خود ایده تا وزی یوسف باید گوهر نفیروزن ده خبرم مخکی هم کلی با زه صبر نشم کولای زه ده هغه لیوانی پاره فکر کوم نن هغه یلماز لیوانی زما د وژلو هڅه وکړه زه غواړم چې لکه هغه لی سره وګورم ته پوه شوې که نه اعصاب مې مه خرابوه که ننو له کسانو سره هلته درځم تا او یوسف ټول په هغه کور کې مخخوم دا د دې لپاره واده کړی چې موږ ته جاسوسي وکړې د دې لپاره نه چې په هغه مینه شي او کورنۍ جوړه کړې زه یوه روزل شوې مېرمنه یم دا چې د څه لپاره دلته یم پوهېږم ساته چې اړتیاوې ترسره یې کړه اکنور پلار دیر آقای فیروزان پلارا نوری گرانی تاسی خیلی مم دیر بدر شو خوش ولچه ترور می راغلا دروازه که میولی دل ساتون که هم راغلی هاگوی به همام دلتا بی اندیکنه ما کوی زهام دلتا اوسیگم ایک نورم ستاغونده زده ورا دا پخ وقت گیره سرم راستا وکړه حتی وکړه چې دا آغا مخوونی سی آفرین از ما تل لوری آفرین چه لویاشون زه هم پلیسه که گم
کی دیشی ماتا یوانی وی دندرا کی کارلو سا چیر تا حمدل تا پا دینو پوہی گم خبر خرابی گی کتا تا پا ترکیا کی دند در کی نو ده هیوات پا زد با کار کوی بیا با سوشی یعنی او بل سر با مخ کی گو زهم شپا و رس پا هم دیر فکر کوم خو مونږ دواړه مجبور یو چې خپله دنده ترسره کړو کارلوسا توبه خدایه توبه توبه خدایه توبه څه وشول یعنې خدایه مکړه داسې به ونه شي خو د چا په فکر کې همداسې ګرځي څه چې زما فکر کې ګرځي ستا فکر کې هم ګرځي یعنې عملیاتو ته ووتو د دښمن په وړاندې دوربین مې وتاړه ګورم چې یعنې کیدای شي داسې او په دوربین کې ګورې چې زه هلته یم زه بیا هغه وخت څه وکړم دنده راته وایي چې ویې وله ډز وکړه خزله بیا وای چې صبر وکا طلاقې سره مینه لري یعنی دنده پر ځای کا موقع د زړه ومنم هو همداسې وایم ته په دې اړه فکر نه کوې څنګه فکر نه کوم ته د ډلې یو روزل شوی غړی یې چې خپل هیواد ته خدمت کوې زه هم د خپل هیواد د ګټې لپاره دلته راغلی یم جاسوسه یم دا معلومه نه ده چې هغوی له ما نه څه وخت او څه غواړي اوس دا خبرې اوس پرېږدو چې دنده معلومه شوه بیا به یوه چاره وکړو د ماشومانو باندې خوراک کوي له دې هېواد سره مې نوې مینه پیدا شوې وه سپ مزا مزا ډوله تا په خندا او خته را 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 رم ظالم مړ دې کړه مسوم را بے وفا او خته ما پسې خپه شوه بې شرفه کله چې مې هغه د کړکۍ مخې ته راوسته په یو ډز سره ته به ډېر زر د هغه کار خلاص کړې د کور مخې ته دوه ساتونکي ولاړ دي پام کوه چمتووالی مې نیولی په تمه کېږم کارتا مجبوره ایم یوسفه کله تا خبر وای نوست آقا می وقت خوره کیفا آقا وقتونه تیر شوالی علمازه
اوس نو چاچه سه کرلی اوسی آقا به ریبی حسم نشی تر لاسا کولای لکه ده غونده دا خو حسم نده فکر که ویچه پی آواز زن بزمونگ مخواب نیسی سیستم بدل شوه هر چه تا زنگری دنده ورکرل شویدی تا پری نپو هیگی خواده تا با ما تا هر سو بوایی پو هیگی دیر تو کیه داسه مکاوا نا داسه مکاوا داسه مکاوا نا داسه مکاوا وای خاغلای یلمازه آورا ته په ما حسم نشی کوله حسم زه بیړه نه لرم نه داسې مکوا خوشم که با امداز مکوا خوشم که خیر ده یوسفا د پخلنځي په کړکۍ کې ستونزه ده په اسانۍ نه خلاصېږي نه بندېږي یو ځلې ګورې سمه ده فیروزان روسی ګورم دتا ووهی خدای دې ووهی نه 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 زما د پوښتنې ځواب دا نه دی غلط ځواب د ورځې لپاره ځانګړې روزل شوې معلومات نشي ترلاسه کولی خو ډېرې پیسې لرم که غواړې پیسې درکولی شم دواړه به یو ځای کار وکړو ها خوښه دې ده پوهېږې زه تا ته اړتیا نه لرم او سر له همدې شیبې نه چالاکی دی نه چلیږي په خبرو دې څوک نه غولیږي اوس د حساب کولو وخت دی نه داسې مکوه
نه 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 آیشه گلی خیلی؟ خیلیم خوب یلماز بیاله مونه و تختیده آخ یه او بکسه ور سره با پا حقی بکسه کسی دیگه نوی لزن سره بیبری پا کم کورچه مونگ بریدو که اغا پیاد را بلا حال ده چه ده کامرو سیستمو یلماز هم حال ده او کنه؟ هم داسه ده پا اغا کورکه چه کمی ویدو گانه سب چه وی اغا سی دیگه نو تلک دول شفی ریختی آوائی سی بو کم کور دسه شی ویدو گانه قرارگات ازو، حال تا خبری کهو سامده سیبو، کارلوس اوال تام خبر که سامده، یوسفم رو غارم نه نه، فکر ده پخوانه میرمنه لامالا خراب شوی او منگی نور نوش خراب اوالای دیختی اوالای ده یوسف پخوانه میرمنه؟ یعنی سب ما خود ارتویل چه حالات گردو ورده ده یوسف پخوانه میرمنه ندم را شوی یوسفم هم دا فکر که با خومنگ حاغنان، ده برید گره پتوگه ده برید برزای که ونی بولا باور می نرازی، دات سوایی، سنگا کی دلشی؟ رازا چیزو، دلتا داسی نوود ریگولارا که در تا هر سوایم ریختی آوائی رازا کمکر کئی پدید سه شوی پس سخت اخلاص نشو خو که دیشی چی دوباره لامله کم سونزا پیدا کردی بی که دیشی سامه دا دیر خواه دیر خواه سامه دا خیر ده پریک ده نا فیروزا اوس نزل تر آغلایم حتما نجوده و گورم چه سپریشو بیدی فیروزان خدای دی ووهی دویشتال عمریه وکا خوخ بلای حق غواش غورا فیروزان یوسفا فیروزان فیروزان خیلی لگا شبلا شبیم دیر شکر دی تسنگی خیلی ساتا نفانی ولی با اومیلی دا لارا لوری زان پاٹ کا کما خبران نشتا اسما دارم او سی تدنین اللہ علشا حالا زرکوا از غم فیروزان لک جوبلا شوی جوارا جوارا سواخلا از ما جوان دیوش گورو فیروزان از ما جوان دیوش گورو خیه آمر سایب لپورتا زینر دازو شو خامخا کم کسو منکویو
زرا امبولانس رو غوړی د باندې پام کوی دا سینه چې بیا کوم څوک بریدو کی امره پر ځای کیږي زرا امبولانس رو غوړ زر کوه و زرمه فیروزا خکیږي د دې لپاره چې په دولتي چارواکو کار تر سره کو هغه سپته شوی ویډیو غانې باید خپل ځای ته ورسیږي آقا موضوع سارو اندیخ نما کفوی تو روز خبر ندایره رسیدله چیسی دیگان خود زایت رسیدلی خاغلیا ده ده لپارا چه زنگره دالی بریتر سارکه او دا کار لکو زنده ده و بخا زنگره دالا پا پرلا بسی دول مونگ تخندو نجوده بی تاسه کله د ځانګړې ډلې غام خورای نږدې وخت کې ډېر په نږدې وخت کې ما پخوانی امرینې ختم کړي خو لا کې فامیل نه وروسته د یوسف په نوم یو کس راغلی فیروزان د هغه د ختمولو کار مخته بیایي تر ماښامه به یې د وژلو خبر راورسیږي ما تا وګوره د ځانګړې ډلې هغه سرزورۍ غړی نه دی پاشا ښیې هو هماغه هر څه چې نومیږي هغه د لور په څنګ کې مې ونه ګورم څوک چې زموږ دښمن دی نه غواړم چې زما لور سره واوسي زه په ډېر نږدې وخت کې د پاشا له مخې نه دا تلولۍ نقاب لرې کوم د هغه اصلي څېره به وګورئ تا سندخ نمک وی آغل ما تا ماند ده کدا کارز ما تر کور رسی دلی نوز فکر کن بیاد بل دول مبارزی کول وقت را رسی دلی مسئول از ایم ایل ماز باید لمانه نوی تختی دلی نایشه گلی گناه از ما ده هو هو کورنی میل گواک سر مخ ده زل کورنی سونزو سر مخ شوه ایم خوب یه هم ما باید در طول عملیات مشری په غاړه اخیستی وای مونگ باید لاس په کار شو هاگوی په منظم او پلان شوی ډول برید کوی خدا خدا چه دیو سفرور کورتا رزی لکر که اینه دست کوی ده آقا ده وجلو حسه کوی ده تما نداری یعنی دا چه ظالم ډلې سر مخ شوی یو هغوی خپلو موخو ته د رسېدو لپاره خامخا هر ډول زاله ترسره کوي هر کله چې موږ له یو بل نه جلا شو ملګرو نو هغوی سمدلاسې یو کار کوي سیبو امر وکړه زینب څنګه وه پوه ژغلې وه وروره هغه همداسې ارامه ویده وه لږ مخکې به ولیده ملګرو د هغې موضوع په اړه زه له تاسې نه یوه هیله کوم استغفرالله وروره دا څه وایې وروره هیله کوم اوس د دې حالت په اړه چاته څه مه وایي سمه ده ښکاري چې دا موضوع فیروزان پورې هم یو څه لري او فکر کوم هغه له ګواښ سره مخ کوي د اکنورا د فیروزان لپاره مو امنیتي تدابیر نیولی دي امنیت ته مو هم خبر ورکړی که اړتیا شوه نو کیدلی شي چې له دې ځای نه یې کوم لرې ځای ته بوځو ژوندی اوسئ که هغه بې شرف یو مظلومونږ نه نوی تښتېدلی وروره ما به له هغه سره کتلی وای داسې مې نه پرېښوده ازر دلته راشئ لیلا د لیلا غږ و زر کوئ ملګرو بیړه وکړئ We'll be right back.
راغلم ده هم دلته پروت و. سزای اولی ده چون چیز کری ها غریبی دا چا دل در اوڑای دیو رو را اللہ اللہ سوشول نخشه ده کم بعد خبر دهی منو ده وڑا ستونزه پیدا شوی هر وڑا ستونزه چی ماتای نوایی بیا دلوی ستونزه پا دول مختم رازی سشی وی دی یوسف دی وجولو پاڑا یو ستونزه پیدا شوی و ملی دل تلوایی چی که و یه نخ نمکوی خو کلا چی وقت راشی بیا سنشی که ولی رازه خاغلیا دا بکسا استاسی پنوم دروازه کی سپارل شدی دا سیدی تو وزا فا اجازه مو دا چپا کسی دی نپوهیگو او چپا دروازه کی سپارلی پا دی هم نپوهیگو اجازه را که چه خلاصه کم ما دو گوره پا هم که با دیباندی خلاصه که ارتیانشته خلاصه که سیڈی دلتا سکاوی دی تسلیمی دو زائداد آئی ها وای چوچی وی گورو مانو حق با هم داسه پاتې نشی
ملګرو دا دلته چا راوړی دی؟ په والله بلا چې عقل مې نه مني. همدارنګه دا کار دوست کړی که دښمن؟ د چا له امله چې موږ له سختو مصیبتونو سره مخ شو او بیا له موږ نه وتښتېد، هغه چا چې دلته راوړی دی هغه دښمن نه دی، ملګری دی. ښه ده، خو څنګه ملګری دی چې په پټه د شا له دروازې نه یې دا دلته راوړی؟ ته پکې څه وایې یوسفه؟ په فکر کې مې چې څوک ګرځي، که هغه بیا په پټه دا دلته راوړی وي نو ښه کار کړی دی پاشا. څنګه کېدلی شي دومره جرأت یې له کومه کو چې دا یې دلته رالېږلی؟ هغه نقاب اغوستونکی څوک دی؟ یلما زموږ لپاره مهم کس و، مهمې سیټیګانې هم ورسره وې، خو کار نه دی شوی. ښاغلیه، تاسې ارامه اوسئ، موږ هغه نقاب اغوستونکی پیدا کوو، وژلې فلم برداري کوو او په انټرنیټ کې خپروو. ملګرو، موږ له جدي ګواښ سره مخ شوي یو، په دې پوهېږئ؟ هغه نقاب اغوستونکی چې هر څوک دی، په دې معنا چې ما هم پېژني. دومره منفي فکر نه کوو، کېدای شي زه یې څارلی اوسم، یا کېدای شي دلته د راتلو په وخت کې لړم لیدلی وي. په دې معنا چې زما شرکت هم رسوا شوی. لړمه، ته هغه سیډي ویسا، یو مسلکي کس ته یې وښیا چې وې سیډي چا فلم برداري کړی، چیرته کړی، باید پوه شو. سمه ده. کله مې چې پلار مړ کېده ما ولیده چې هغه تا ته کتابچه درکړه. ته ولې څه نه وایې؟ ویلی نه شم. دا چې ته به ما ته یو څه ووایې تر نن ورځې پورې په تمه وم، خو تا راته هېڅ هم ونه ویل. مشر ستا پلار و، د هغه یوه نازولې لوري موږ ته امانت دي، خو په دې کې داسې معلومات دي چې له چا سره نشم شریکولی. آن ما ته هم نشې ویلی یوسفه؟ له بده مرغه آن تا ته هم نشم ویلی. دا مې پلار غوښته چې ما ته څه ونه وایي. هو سمه ده. عائشه ګلې، د زینب په اړه ستا مرستې ته اړتیا لرم. داسې څه وکړم باید ما ته یې ووایي. چې په هوښ راغله نه غواړم دلته واوسي، ډېره ځورېدلې ده، اړتیا ده چې رسمي کارونه یې پیل شي، خو زه باید لومړی په رښتیا پوه شم. پوه شوم، ته اندېښنه مه کوه، موږ زینب یو ډاډ منځای ته بیایو. لمر سنه د ډیره مننه عائشه ګلې.
باور من راضی ملګرو په کار اډول ډوپاکه شوه په تلویزیون کې ښکاراو مې ګورای وی ګورای وګورای دنه هیڅوک نشته ساته وګوره ملګرو اوس وګورای دلته وخت یې شوی داسې ده ساته وګوره کاسی وینای دلته د یو دقیقې ویډیو پاکه شوه ده یعنی دلته د یلماز درولو ویډیو نشته ها نه پوهیږم چې دا کار انس کړای کې جن خو زه له داسې کارونو نه ډارېږم دا امکان نه لري چې یو پردي کس دا کار کړی وي ملګرو هغه هم دلته زموږ په شتون کې ښه ده یلماز هم دلته نه دی مړ شوی مړ شوی بیا راوړل شوی مونږ دا لټه وخو د ده مړی مونږ ته راوړل شوی ملګرو دا کار چې هر چا کړی هغه خامخا زموږ په قرهګاه کې ښه بلد دی یعنی وروره کومه ازموینه کوم پلانونه اوسي داسې نه چې مشاور دا کار کړی وي د دې لپاره چې موږ ټول وازمایي پاشاته یو څه ووایه کنه کوم خاین پسې چې ګرځېدو هغه یې موږ ته سپارلی هغه هم مړې دننه قرارګاه ته راوړی په قرارګاه کې هم ښه بلد دی یوازې یو کس کېدلی شي خاغلیا مهربانی وکي مهربانی کول اوس پریک ده ما ته پایله ووایه تر اوسه مو پال نه دی پیدا کړی مونږ د فلم برداری شوي ویډیو ځای وڅېړه خاغلیا همدارنګه د عمومي کامرو سیستم ته دننه شو چې سي ډي څنګه شرکت راوړل شوی پاله پیدا کوو خاغلیا تر سهارا پورې په ډاګه شي چې هغه نقابه غوستونکی څوک دی قانونه درځم د هغه پر ځای تاسې مرداروم سمه ده پوه شوم تاسی نیخ نمه کوئی پوشوام سی ویل نور نسه تر سبا پوری پیدا کهی کانانو ده هاگه پر زبیا تاسی واجنم داده ای راغلم څه خبره ده ما هم غوښتل چې له خوند واخلم قومندان ته دې زنګ ووهه
هغه لړم دی مار دی هر څه چې دی خو هغه ما وژني څه فکر کوئ موږ څه کوو زما هم هیڅ باور رانغی خو سربیره پر دې چې ما ته یې د ویشتلو امر وکړ فیروزان په ښکاره ډول یوسف وژغوره ما هم ونه شو ویشتلی زنگ ته ځواب ورکړه بله ما درته نه وویلي بېشرفه چې مې د دې لړمانو ډکوم ها درته مې نه وویلي څه خبره ده یوسف زه خبر شوم چې ته زما یو ملګری لټوې ومې ویل چې ستا کسان باید ډېر په زحمت نه شي خپله دلته راغلو په دې معنا چې هغه نقاب اغوستونکی ته وې ښاغلی یوسفه خبره ښکاره شوه هو زه وم د خپل مور او پلار غچ اخیستلو لپاره ډېر زلاته څه اړتیا وه انسان غونډې به زما مخې ته راوتی وي هغه وخت به هم راورسېږي پس انسانه دا چې رزالت څه ته وایي که ما درته ونه ښودو نو زما نو به هم غازي یوسف نه وي تاسې غواړئ چې ژوندي پاتې شئ داسې چې ده نو خپل آله او مال مو ټول کې پوه شوی او زر له دې ځای نه ورک شئ او دلته مو چې څه ولیدل په دې اړه به هیچا ته هم څه نه وایي سمه ده وروره سمه ده ته اندېښنه مه کوه هېڅکله حل نه وایو مرکز ته خبر ورکوو چې دوی بوزي